بسم الله الرحمن الرحیم. په دې برخه کښې تنفسي سیستم هغه درمل مطالعه کوو چې په الرجیک کنجکټیوایټس او کپ کې استعمالیږي. نو دا درس دوه قسمته لري. په لومړني برخه کې موږ هغه درمل مطالعه کوو چې په الرجیک رینایټس کې استعمالیږي. رینایټس چې دی هغه د پزې د میوکس غشا التهاب دی چې په دې کې مریض ته سنیزینګ یعنې ترچی، همدارنګه ایچي نوز پزه یې خارش کوي یا هم سترګې خارش کوي، له پزې څخه یې اوبه او نزل کنزیشن یا د پزې احتقان وي. کله کله کیدای شي د دې سره مریض نن پروډکټیو کاف هم ولري. نو رینایټس چې دی هغه د میوکس ممبران التهاب دی د پزې. دغه حملات معمولا د الرجنونو په واسطه باندې چې کله تنفس سي یا انهیل سي، په هغو کې مثلا ډست مو ډست وي، ګرز وي، پولن وي او یا هم حیواني فضله مواد وي د هغه تنفس سي. دا ټوله کولی سي دغسې حملات په هغه خلکو چې الرجي تاریخچه ولري رامنځته کړي یا زمینه سازي ورته وکړي. میکانیزم چې دی د دې هغه کوم الرجن چې دی هغه د ماست سیل سره د ایمونوګلوبولین ای د لارې یو ځای کیږي. یعنې کوم ایمونوګلوبولین ای چې سنسیټایز وي الرجن د هغه ایمونوګلوبولین ای بیا سټیمولیټ کوي. ایمونوګلوبولین ای د ماست سیل سره یو ځای کیږي او د ماست سیل څخه مختلف میډیاتر ریلیزیږي. په دې میډیاترونو کې هیستامین، لیکوټراین او کیموټاکټیک فکټورونه نور چې دغه ساحې ته التهابي میډیاترز راوړي زیات رول لري. دغه میډیاترونه برانکیولر سپازم رامنځته کوي، خصوصا د ټراکیا او لویو برانکسونو سپازم رامنځته کوي او همدارنګه د مخاط چې کوم مخاط یا کوم میوکس دی هغه زخیم کیږي. د دغه زخیموالي علت چې دی هغه یو اوزیما ده او بل د حجراتو انفلټریشن دی. هغه درمل چې په دې ګروپ کې استعمالیږي هغه درمل چې په الرجیک رینایټس کې استعمالیږي هغه انټي هیسټامین دی چې دا ډېر ښه دي. انټرانزل کورټیکوسټرایډونه دي یا ټاپیکل کورټیکوسټرایډونه دي، دا ښه مناسب دي. الفا ادرینرجیک اګونسټ دي او بالاخره نور درمل شامل دي. اورل انټي هیسټامین چې دي په دې کې موږ په انټي هیسټامین کې دا مخکې مې یادونه سوې وه چې دا دوه ګروپه وه، فرست جنریشن او سیکنډ جنریشن وه. دوی ډېر ژر تاثیر کوي او د الرجیک رینایټس کوم سیمپټمز چې وه هغه واټر رینوریا وه، ایچ نوز و یا سنیزینګ و، دا ټوله منیج کوي یا تداوي کوي. خو ډېر ښه دي د پریونشن لپاره هم ډېر مؤثره دي. فرست جنریشن کې چې دي هغه ډایپین هایدرامین او کلورپینرامین دي. دوی کې یو شمېر جانبي عوارض خصوصا سیډیشن یا خوب رامنځته کول او همدارنګه دا شخص به خپله وظیفه په درست شکل باندې نشي ترسره کولی. له دغه له کبله خلک زیات نه خوښوي. په دغسې مریضانو کې چې هغوی باید فعاله وي، روزمره کارونه اجرا کړي، په هغوی کې بیا موږ تاسې سیکنډ جنریشن استعمالو لکه پیکسوپیناډین، لوراتیډین، ډیس لوراتیډین، سټریزین. په دې کې بیا هغه د سیډیشن تاثیرات یا هیڅ نشته یا ډېر کم دي. همدارنګه د اورل انټي هیسټامین څخه علاوه کولی سو ټاپیکل استعمال کو، مثلا اوپتلمیک ډراپ استعمال کو، انټرانزل ډراپ استعمال کو. په دې کې بیا د سیډیشن نور هم کم دي. ټاپیکل پریپریشنونه چې دي اولاپیټیډین دي او ازیلاستین دي. دوی کیدای سي موږ تاسې سره ډیکنجسټنټ سره یو ځای کو. په خاص ډول باندې هغه وخت که چیرې انټرانزل کورټیکوسټراید یوازې ریسپانس ورنه کړي. نو موږ تاسې په تېرو درسونو کې انټي هیسټامین په تفصیل سره مطالعه کړي دي. نو که غواړئ چې بیا هم انټي هیسټامین په میکانیزم باندې پوه سئ، فرست جنریشن او سیکنډ جنریشن په فرقونو باندې پوه سئ، کولی سئ بېرته انټي هیسټامین فصل ته مراجعه وکړئ. مختلف انټي هیسټامین دي،
کلورپینرامین دی، ډایپینهایدرامین دی، دا فرست جنریشن دی چې موږ کولی شو په الرجیک رینایټس کې استعمال کړو. سنیزینګ، ایچي واټري آیز، نوز، ایچي تروت، همداسې کلورپینرامین دلته هم دا شیان ورته لیکلي دي. دا بیا سیکنډ جنریشن دی. سټریزین، پیکسوپیناډین، لوراتیډین، ډیسلوراتیډین. دې کې بیا د سیډیشن خاصیت کم دی. بل چې دی ټاپیکل و، ازیلاستین و 0.1% نیزل سلوشن دی، او اولاپیټیډین دی چې دا اپتلمیک سلوشن دی چې موږ ته په الرجیک کنجکټیوایټس کې استعمالوو. دوهم ګروپ دواوې دي چې هغه انټرانزل کورټیکوسټرایډونه دي. دا کورټیکوسټرایډونه موږ تاسې د پوزې د لارې مریض ته په ټاپیکل شکل باندې ورکوو. دوی تر ټولو مؤثره دي، موست افیکټیو دي. سنیزینګ هم اصلاح کوي، ایچینګ هم اصلاح کوي، رینوریا هم اصلاح کوي، او نزل کنجیشن هم اصلاح کوي. مختلف کمبینیشنونه بازار کې شته، ټریمسینولون، اومیتازون، پلټیکازون، بیکلومیتازون، ویډوزنایټ، ټاپیکل شته. ډېر فرقونه یو له بل سره نه کوي. سیستمیک جاذب هم ډېر کم دی، او په دې خاطر څنګه چې دا جانبي سیستمیک نه جذبېږي، نو جانبي عوارض هم ډېر کم دي، ځکه دا یوازې موضوعي تاثیر کوي. او مریضانو ته باید وویل شي چې دا ډیپ انهیل نه کړي، یعنې ډېر ټینګ یې باید پزې کې کش نه کړي. کېدلی شي دغه دواوې ټوله چې موږ تاسې استعمالوو خپله نزل اریټیشن رامنځته کړي، او یا نوز بلیډینګ رامنځته کړي. که چیرې دا دوامداره شي بیا نوز بلیډینګ، او حتی کېدای شي سور تروت هم ورسره رامنځته شي. کاندیدیازیس معمولا التهابي میډیاټر خاموشه کېږي، نو کېدای شي دې سره کاندیدیازیس خطر هم وي، خو دا ډېر کم دی. نو په جانبي عوارضو کې به ستاسې د نیزل اریټیشن، نوز بلیډ ښه په یاد وي. مختلف بیډوزنایټ نیزل سپری ده، همداسې بیکلومیتازون دی، پلټیکازون نیزل سپری ده، دا ډېر ښه کار کوي. او همدارنګه نور ټریمسینولون ده، دا نیزل سپری ده. بل الفا ادرینرجیک اګونیسټ، دا بیا الفا خزې تنبیه کوي. الفا خزې چې دی هغه وازو کنسټرکشن رامنځته کوي. هغه ارټریولونه چې هغه ډایلیټ وي، هغه کنسټرکټ کوي. دا په کوم ځای کې؟ په نزل میوکوزا کې. او بالاخره هغه مخکې چې کومې آویې متوسع وي، مقاومت زیات، هغه مقاومت راکموي. دا درمل مخکې موږ تاسې په اووم سیمستر کې مطالعه کړي دي. په دې کې دوه ګروپه دواوې دي، شارټ اکټینګ فینایلپرین، لانګ اکټینګ اوکسیمیتازولین او نپازولین دي. یو شی مو باید په یاد وي چې دا باید تر 3 ورځې زیات استعمال نسي، ځکه دوی ریباوند نزل کنجیشن رامنځته کوي. ریباوند نزل کنجیشن چې په ریباوند نزل کنجیشن کې بیا یوازې احتکان پاتې، نور د اوبو رابهېدل، سنیزینګ او ایچینګ نه وي، چې هغه سویلینګ دی، ریډنس دی، او نیزل بلاک. دا ریباوند کنجیشن باید الفا اګونیسټ دواوې تر 3 ورځې یا 4 ورځې زیات استعمال نسي. خو ښه کار کوي. دا هم باید ستاسې سره فکر نه شي چې دا باید موږ استعمال نه کړو، دې څه باید ونه بیریږي، خو 3 یا 4 ورځې. کله دا سوال هم راځي چې د الرجیک رینایټس کومه دوا باید له 3 ورځو څخه زیاته استعمال نسي. په الرجیک رینایټس کې موږ انټي هیسټامین وویله، انټرانزل کورټیکوسټراید مو وویله، الفا اګونیسټ مو وویله. الفا اګونیسټ باید تر 3 ورځو زیات استعمال نسي. مثلا دا الفا خزي دي، الفا مثلا دا نزل دی، او کوم وازو ډایلیشن چې په بلډ ویسل کې رامنځته شوی، تنفسي لارې بنده کړي، احتکان موجود دی. کله چې موږ تاسې نزل ډیکنجسټنټ یا الفا اګونیسټ استعمال کو، هغه دا وازو کنسټرکټ کوي، تنفسي لاره خلاصیږي. نو دا په مختلفو د نپازولین، زایلومیتازولین، اوکسیمیتازولین، دا په هر دواخانه کې ډېر کله مریضان په خپل راخلي استعمال کړي. همدارنګه د سترګو د سوروایل د ورکولو دپاره هم دا استعمالیږي. رینایټس، کامن کولډ، ساینوزایټس. دوی هم کېدای شي نیزل اریټیشن رامنځته کړي او د سیلیاو فنکشن خرابه کړي. که چیرې دوران ته زیات لاړ شي، کېدای شي بیا د وینې فشار لوړ کړي.
دا هم زایلومیتازولین هم کېدای شي په اطفالو کې استعمال کو هم په لویانو کې نزل ډراپس. دا هم اوکسیمیتازولین دی اوټریویان چې زایلومیتازولین دی. دا هم نپازولین دی مختلف سته دا الفا دا بیا پینایل پرین دی دا اوکسیمیتازولین نزل سلوشن دی. نو مختلف ډراګ دي چې مثلا موږ تاسې کولی شو د دغو څخه هم د الرجیک رینایټس په تداوي کې استعمال کو خو باید دا مزدای چې تر 3 ورځې باید زیات استعمال نشي. په جانبي عوارضو کې هم باید د وینې د فشار لوړوالی باید په یاد وي نزل اریټیشن مو باید په یاد وي. نور درمل چې دي هغه کرومولین دی انټرانزل دا هم مخکې ویل دا ماست سیل کور کوي د پروفایلاکسس دپاره یې موږ استعمالوو. معمولا باید 1 یا 2 هفتې مخکې د دې څخه چې څوک الرجن سره مخامخ سي باید د دا استعمال شروع کړي چې په دې برخه کې موږ تاسې معمولا داسې کوو کله چیرې مریض باندې الرجیک رینایټس ولري دا هم ورکوو تر څو چې بله حمله ورباندې رامنځته په آینده کې نه سي. یا که څوک پوهېږي په دا موسم کې په ما باندې الرجیک رینایټس رامنځته کېږي کېدای شي د هغه څخه مخکې په وقایي شکل باندې انټرانزل کرومولین استعمال کړي. نور ډرګ چې دي زیپیرلوکاسټ منټلوکاسټ دي چې دا کېدای شي یوازې استعمال شي یا کېدای شي کمبینیشن کې خصوصا په هغه وخت کې چې مریضان ویز ولري. او انټرانزل ایپراتروپیم دي دا هم په هغه صورت کې چې مریضان رینو ریا ولري. لکه موږ تاسې وګورو دا انټرانزل کرومولین دي او دا هم انټرانزل ایپراتروپیم دي. هغه درمل چې هغه موږ تاسې په ټوخ کې استعمالوو دا دوهم ګروپ درمل دي. ټوخ چې دی دا یو دفاعي میکانیزم دی د بدن څخه اریټنټس تنفسي سیستم څخه اریټنټس لرې کوي. زیات اسباب لري سیستمیک امراض کېدلی شي درمل کېدلی شي مثلا بعض درمل خصوصا ایسی انهیبیټر زیات کپ رامنځته کوي. ایتیولوژي کېدای شي یو ساده کامن کولډ مریض ولري ساینوزایټس ولري تنفسي امراض ولري او همدارنګه کېدلی شي مثلا ډرګز اخیستي یا نور مرضونه ولري کېدای شي ټوخ رامنځته شي. په یو شمېر کیسونو کې باید موږ تاسې ټوخ تداوي نه کړو هغه ډیفنسیو میکانیزم دی که چیرې موږ ځکه هغه سپوټوم یا میوکس راباسي او تنفسي لارې خلاصوي. تداوي پلان چې دی always treat the cause باید کاز تداوي شي په ټوخ کې چې آیا تنفسي مرض دی که کامن کولډ دی یا درمل دا شی رامنځته کړی دی باید کاز تداوي شي. هغه وخت باید کف تداوي شي چې ډېر ټرابل سم وي مشکلات ډېر زیات پیدا کړي څوک خبرې نشي کولی او یا هم د شخص په ورځني ژوند کې مداخله وکړي یا د کمپلیکیشنو خطر وي چې پاکې مثال کېدای شي مثلا مریض نیموتراکس ورکړي کېدای شي مثلا ریب فراکچر ورکړي کېدای شي مریض سینکوپ وکړي بیخي ډېر زیات ټوخ څخه. په دغه حالت کې بیا موږ تاسې کف تداوي کوو. هغه درمل چې د کف لپاره استعمالیږي دوه یې ډېر زیات مشهوره دي کویډین او ډیکسترومیتروپان دا شاید تاسې مخکې هم ویلي او بینزو نیټاټ دی. اوپیډ چې دی هغه اوپیډ ریسپټر اګونیست دی دوی تاثیر میکانیزم که ستاسې په یاد وي جي انهیبیټر دي د ټوخ مرکز چې دی هغه نهیه کوي. ټوخ مرکز چې کوم پریپرل تنبیهاتو ته ریسپانس ورکوي هغه راکموي چې راکمه یې کوي خپله ټوخ کمیږي او د میوکس سیکریشن هم کموي. نو میکانیزم یې داسې دی هغه د ټوخ مرکز چې په سینس کې شته هغه مختلفو تنبیهاتو ته ریسپانس وایي. کله چې موږ اوپیډ ورکړو اوپیډ په صورت عموم سره سینس ډیپریسنټ دی د دغه مرکز سنسیټیویټي هم راکموي نو بیا هغومره ډېر زیات و محیطي تنبیهاتو ته ریسپانس نه وایي. اوپیډ چې دی اصلا د درد دواوې دي خو دغه تاثیر چې د ټوخ ضد تاثیر لري دا په کم ډوز باندې رامنځته کېږي. دغه جانبي عوارض موږ ته په یاد دي چې کنسټیپیشن ډسپوریا ده او پتیک دی دا مو مخکې هم ویلي وه. او ګواپینازین چې دی دا بیا یو اکسپکټورانټ دی کېدای شي یوازې او یا کېدای شي دوی سره کمباین استعمال شي. په دې کې مثلا موږ تاسې کویډین لرو کویډین چې دی میتایل مورفین دی په مورفینو کې شته تر مورفین لږ قوي دی 1/10 چنده د پین لپاره موږ 15 ملي ګرامه استعمالوو د ټوخ لپاره بیا 10 یا 10 ملي ګرامه.
د درد ضد تاثیر چې لري په دې خاطر چې دا مورفین ته اوړي او د ټوخ ضد تاثیر په دې خاطر چې خپله کویډین د ټوخ مرکز سپریس کوي. ګټې یې داسې دي چې زیات اورلی افیکټیو دي، افیکټیونیس یې زیات دی، هغسې ابیوز نه لري چې مثلا څوک ورباندې معتاده سي او همدارنګه لږ کاذبه خوشحالي رامنځته کوي. نو په همدې خاطر دا معمولا له اسپرین سره یو ځای وي یا د استامینوفین سره یو ځای وي کویډین چې هم التهاب خاموشه سي هم دغه ټوخ یو څه راکم کړي. کویډین په ځای چې دی اوس ډیکسترومیتروپان زیات استعمالیږي، په دې خاطر دا سنتیتیک دی، انالجیزیک تاثیر نه لري، ابیوز هم ډېر کم دی او کنسټیپیشن یې هم ډېر کم دی. دغه اکسپکټوران چې مخکې موږ تاسې ویلو دا کویډین دی، دا هم شربتونه دي، دا بیا ډیکسترومیتروپان دی په دا شکل باندې. او بل بینزو نیټات، دغه ډرګ چې دی دا په مرکزي عصبي سیستم کې نه، دا په محیطي عصبي سیستم کې هغه ځای کې ټوخ سیاله باید انتقال سي، اورې د ټوخ سیاله یا د ټوخ ریفلکس نهیه کوي، کموي. نو هغه سټریچ ریسپټورونه چې هغه په تنفسي لارو کې سته، په لنګ کې سته، په پلورا کې سته، دا سټریچ ریسپټرز دي، دوی دا بې حسه کوي، انستیزیا رامنځته کوي په دا ځایونو کې. مثلا ټوخ یو چې مثلا که چیرې پلورا سټریچ سي یا لنګ سټریچ سي یا ریسپیریټري پسیج مثلا یو فورین باډي داخله سي، دا ټوله ټوخ تنبیه کوي. دوی هغه سټریچ ریسپټورونه چې دي هغه بې حسه کوي چې سیاله انتقال نه کړي. نو دوی کېدلی سي بې حسي زیاته کړي، ډیزینس د ژبې، د خولې او د ستوني نمبنس رامنځته کړي، یو څه سړی داسې بې حسي احساس وکړي. دا یې هم ټابلیټ بینزو نیټات. نو په دې سره زموږ تاسې درس پروګرام چې الرجیک رینایټس درمل وه او د کپ تداوي و پای ته ورسېدله. امید لرم چې دا درس به ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلی. تر بل درس مو په مخه ښه وخت ولرئ. مننه.